سلام، امروز 20 جون سال 2024 میلادی مصادف با روز جهانی پناهجویان است. برنامه ویژه امروز تلویزیون آشنا صدای آمریکا با وضعیت پناهجویان افغان در سراسر جهان اختصاص داده شده است. من سحر عظیمی هستم. بله، قدرمنو لیدونکو زما سلامونه هم ومنه. اینن پنجشنبه ده تقبل کلی یو دیر شمه او ده 2023 د جون د میاشت شلمه د پناهغښتونکو نړیواله ورځ. موږ د نړۍ په تاریخ کې د پناهغښتونکو تر ټولو شدید بحران که ژوند کوو. دا خبرونه هم د کډوالو سره تړلو موضوعګانو ته ځانګړې شوې. زه ښایسته سعادت لامه یم. په ټوله نړۍ کې 1.4 میلیونه خلک په جبري توګه له خپلو مینو بېځایه شوي، او زړه بوږنوونکي دا ده چې د دې جملې نه 40% یې ماشومان دي. د خپرونې میلمه سره په نړیواله کچه د افغان کډوالو وضعیت څېړو. د نړۍ له بېلو سیمو څخه به د کډوالو په لویو ستونزو زما همکاران هم رڼا واچوي، چې په هغو کې یوه مسکا ساپۍ ده چې د پېښور نه به موږ سره یو ځای شي. او په اروپا او په پاکستان کې دا په ډاګه کې چې د افغان پناهغښتونکو ستونزې څه دي. له تاسو نه ډېره مننه کوم، موږ سره اوسئ. د جون د میاشتې شلمه یعنی نن په نړۍ کې د پناهغښتونکو او کډوالو د نړیوالې ورځې په توګه نمانځل کیږي. سږ کال ملګري ملتونه دا ورځ د کډوالو سره د پیوستون او کډوالو ته د ښه راغلاست تر نامه لاندې نمانځي. ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونیو ګوتیرس د دغې ورځې سره هم مهاله له هیوادونو غوښتي چې خپل سرحدونه دې د کډوالو پر مخ پرانیزي. د افغانستان ډیپلوماتیکو او قنصلي استازولیو په یوه ګډه اعلامیه کې له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د افغان پناهغښتونکو او کډوالو وضعیت ته دې پاملرنه وکړي. د امریکا غږ خبریالې مارګریټ بشیر رپورټ پښتو ژباړه تاسو ته وړاندې کیږي. د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره UNHCR وایي په نړیواله کچه د جبري بې ځایه شو شمېر په داسې حال کې بې ساري کچې ته رسېدلی چې د غزې، سوډان او میانمار په څېر هېوادونو کې جګړو ډېر خلک د خپلو کورونو نه تېښتې ته اړ کړي دي. UNHCR په یو رپورټ کې ویلي، د تیر کال په پای کې 1.3 میلیونه کسان بې ځایه شوي وو، خو د اپریل په پای کې دا شمېر نور هم لوړ شوی چې د اټکل له مخې په ټوله نړۍ کې شاوخوا 1.6 میلیونه خلک په کډوالۍ کې ژوند کوي. دا شمېر یو کال د مخه 1.3 میلیونه ښودل شو. ملګرو ملتونه وایي چې افغان کډوال د شمیر له پلوه په نړۍ کې په درېمه درجه کې ځای لري. په انډونیزیا کې د UNHCR دفتر وایي چې د دوی سره څه باندې 2000 پناهغښتونکي رجسټر شوي چې درېمه برخه یې ماشومان دي چې تعلیم او روغتیا خدماتو ته محدود لاسرسی لري. رحیما فرهنګ دوست یوه له هغه 15,022 افغان پناهغښتونکو نه ده چې په انډونیزیا کې بند پاتې دي. هغه د جکارتا په 60 کیلومترۍ کې په بوګور کې ژوند کوي. رحیما د 2014 کال کې چې طالبانو د هیواد په سویل ختیځ کې چرته چې هغې د نرسي او خون کې پتوګه کار کوو خزي لکاره منه کړی انډونیزیا ته لاړه. I heard the process is fast. ما اوریدلی و چې دا بهیر به چټک وي. دوی ویل چې پروسه ډیره اوږده نه ده، 2 یا 3 کال به ونیسي. لامدې عمله زه انډونیزیا ته راغلم. اوس 10 کال وخت ونیوه. زه پښیمانه یم. کاشکې افغانستان کې مړه شوی وای خو انډونیزیا ته نه وای راغلی. هم دغه ډول د طالبانو د حکومت د کډوالو او ستنېدونکو چارو وزارت د شمیرو له مخې د افغان پناهغښتونکو او کډوالو 1 میلیونه په ایران او پاکستان کې اوسیږي. خو د طالبانو حکومت ویلي چې دغه دوو هیوادونو نه د افغان کډوالو د شړلو بهیر پرته د کوم ځنډ نه دوام لري، او هر ورځ دغه دوو هیوادونو نه تر 2000 پورې افغان کډوال خپل هیواد ته بیرته شړل کیږي. په عین حال کې ملګری ملتونه وایي چې د سوډان جګړې په نړۍ کې د بې ځایه شو کډوالو تر ټولو لوی بحران رامنځته کړی دی. د 2023 کال په اپریل کې دوو مخالفو جنرالانو ترمنځ د جګړې له کبله نږدې 10 میلیونه خلک په هیواد کې دننه بې ځایه کېدو ته اړ شول، او د 2 میلیونو پورې نورې ګاونډیو هیوادونو ته وتښتېدل. دوی د وحشتناک تاوتریخوالي څخه تښتېدلي، د بشري حقونو د ډیرو جدي سرغړونو نه تښتېدلي، خو زیاتره د محرومیت او په ځانګړې توګه د خوړو د کمښت لاسه هم تښتېدلي. نو تاسو دا ټولې مسالې وینئ چې د دې نه ختمیدونکې جګړې لاسه رامنځته شوې دي. په جنوبي سودان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره د بې ځایه شو سره د مرستې لپاره کار کوي. هغه زیاته کړه چې دا بشر دوستانه مرستې یوازې لنډمهاله حل دی، سولي دایمي حل دی. زما غوښتنه په حقیقت کې له هر هغه چا څخه ده چې په دې شخړه کې پر ښکېلو خواوو نفوذ لري، چې هغوی د جګړې ډګر ته نه بلکې خبرو ته وهڅوي.
په ټول نړۍ کې یوکرين، سوریا او افغانستان هغه هیوادونه دي چې د ټولو جبري بې ځای شو کسانو نیمایي برخه جوړوي. ګرانډې خبرداري ورکوي چې د ویشل شوی نړۍ لپاره به د مخ په زیاتېدونکي نړیوالو ننګونو سره مقابله ستونزمنوي. نظرانه یوسف سي، امریکا غږ، واشنگتن. لا اته اشاریه 2 میلیون څخه ډیر افغانان په 103 بیلابیل هیوادونو کې پناه غوښتنې تړ شوي چې لاملونه تاوتریخوالی، بې وزلي او له بنسټیزو حقونو بې برخې پاتې کیدل دي. په همدې تړاو د خپرونې قدرمن میلمه نظر اخلو. د کډوالو پناه غوښتونکو راستنیدونکو چارو وزارت پخوانی مطبوعاتي سلاکار حفیظ احمد میاخیل صاحب، تاسو ته ستړي مشي وایم، په خیر راغلی چې تاسو اوس هم په دې برخه کې د نړیوالو بنسټونو سره برحاله فعالیت کوئ. د افغان پناه غوښتونکو وروستي عمومي وضعیت باندې که یو څه مکتکتنه وکی، وروستی حال راکی، د دوی وضعیت ورځ تر بلې بهتریږي او که ویجاړیږي، او شمیر یې څنګه مخ په زیاتېدو دی او که په کمېدو؟ بله، ستاسو آواز سم نه راځي، زه معذرت غواړم که بله اوس غږ مو تری وه د پوره سم شو مهرباني وکئ. بله ډیر مننه. البته د کډوالۍ نړیوال اورس په ټوله نړۍ کې د کال په تیریدو سره د کډوالو شمیر ډیریږي. تازه شمیرې ښیي چې 130 میلیونه خلک په ټوله نړۍ کې لخپل شوي او خپلو کورونو پرېښودو ته اړ شوي. متاسفانه دغه شپې کال په تیریدو سره ډیریږي، لکه ځکه د نړۍ په یو شمېر هیوادونو کې جګړې، ناامني، اقتصادي ستونزې، لکه په دې وروستیو کې فلسطین او د اسرایلو د دې نه مخکې بیا د اوکراین او د روسیې ستونزه، بعد هغه په افغانستان او کې بې ثباتي، مثلا بیا کې ځینې نورو افریقایي هیوادونو کې بې وزلي او نورې بې ثباتۍ هغه لاملونه دي چې د کډوالۍ شمېر متاسفانه ورځ تر بلې ډیریږي او کډوال په ډېر کم وضعیت. زما پوښتنه په ځانګړې توګه د افغانانو، د افغانو پناه غوښتونکو په اړه وه، په دې شمېر کې زیاتوالی وینئ؟ البته د افغانانو شمېر 2 میلیونو څخه شمېر ډېر شوی او دا شمېر نور هم ډیریږي. متاسفانه موږ د تاریخ ته وګورو، د کډوالۍ څو لویو څپو سره مخامخ شو، خو وروستۍ څپه یې دا وه چې کابل سقوط وکړه او طالبان واک ته ورسېده، چې دې سره زموږ افغانان یو ځلې بیا کډوالۍ ته اړ شو. زما پوښتنه بیا هم په همدې اړه ده چې ولې د نړۍ په ګوډ ګوډ کې افغانان اوس هم په دویمه درېمه کچه د کډوالو تر ټولو زیات شمېر جوړوي؟ که په افغانستان کې اوس امن وي، چې چارواکي یا طالبان وایي چې اوس امن ده، خلک خوشحاله دي، نو بیا ولې پر ځان د خطرونو په منلو د هیواد نه بهر د وتلو هڅې تر بل هر وخت اوس اوج ته رسېدلې؟ زه فکر کوم چې په افغانستان کې یو هم د ستونزه چې اوس ځوانان په ځانګړې توګه کولی هغه رواني ناامني ده، خپل راتلونکی په هیواد کې په ښه توګه نه ویني، قاچاقي لارو ته اړ کیږي او ځانونه نورو هیوادونو ته، البته هیوادونو ته رسوي. زه فکر کوم چې د حل لارې دا نه ده د غیر قانوني مهاجرتونو. موږ او تاسو ولیدل چې په سربیا په ځنګلونو کې افغانان په سرنوشت پراته دي، کله چې دوی اروپا ته راځي مثلا په ډېر بد حالت کې ژوند کوي. د حل لارې دا ده چې باید له کوربه هیوادونو په کوربه اصلي هیوادونو کې باید په باثباتۍ د ثبات پر راوستلو باندې کار وشي، او د تر کډوالۍ د عواملو پر لارو چارو باندې کار وشي، ترڅو افغانان دې ته اړ نشي چې هیواد پریږدي. نو عمده دلیل یې دا دی چې رواني ناامني ده، چې افغانان متاسفانه بیا هم کډوالۍ ته اړ کیږي او زموږ هیوادوال ځوانان په ډیرو خطرناکو لارو ځانونه اروپا او نورو هیوادونو ته رسوي. بله میخیل صاحب، یک پرسش هم از شما داشتم. با توجه به این که حالا وضعیت افغانایی که در فرانسه هستن، شما از اونجا با ما به ارتباط هستین، در رابطه با موضوع اسلام حراسی، این پناهجویانی که به فرانسه مهاجرت میکنن در چه شرایطی قرار میگیرن؟
متاسفانه مسائل مهاجرت در فرانسه و دیگر کشورهای اروپایی یکی از مسائل مهم و از اولویت زینا هست. مثلا انتخابات پارلمانی اتحادیه اروپا نشان داد که گروه های راست به قدرت رسیدن و گروه های راست بیشتر قوانین بسیار سختی را به مهاجرت در نظر دارند و یکی از مسائل مذهبی از متاسفانه بعضی از اینا ترس دارن از مسائل مذهبی بیشتر از مسلمان ها که خب ما شما شاهد موضوع آلمان بودیم که یکی از افغان ها حمله کردن بالای یکی از تظاهرات و یک تن از پلیس آلمان کشتن دونا فعلا آلمان تلاش داره تا کشته افغان ها و افغانستان مساعد بسازه اما تفاهم وجود نداره میان کشور مبدا و میزبان و در این مورد اونا کار میکنن. مسائل مذهبی یکی از مسائل بسیار مهم از برای این آدم موضوع مهاجرت. بله زیاد مننه کوم لتاس نه د کټوالو پناه غوښتونکو او راستنیدونکو چاره وزارت په خانه مطبوعاتي سلاکار حفیظ احمد میاخیل صاحب بریالي وسی. پناهجویان فاقد اسناد قانونی در پاکستان و در عین حال پناهجویان قانونی در این کشور سالی پر از فراز و نشیب را تجربه کردند. در این مدت مسکو صافی گزارشگر صدای آمریکا در پشاور وضعیت این افراد را به طور نفسگیر و بدون وقفه دوام میداد. مسکو جان وقتت بخیر. محکمه عالی خیبر پختونخوا در مورد اخراج اجباری هنرمندان زنوان حکمی صادر کرده. در این مورد چه اطلاعاتی داری برای ما بگوی؟ پس از شما سحر جان، دادگاه عالی پشاور امروز در رابطه با درخواست هنرمندانی که پس از به قدرت رسیدن طالبان پناهنده پاکستان شده پاسخ مثبت داده. این هنرمندان اول که تعدادشان 147 نفر می باشند سال گذشته درخواست خود را در رابطه با آزار اذیتشان و کمک از دادگاه عالی درخواست کرده بود. امروز قاضی اعجاز انور و وقار احمد پس از شنیدن سخنانشان و همچنان وکیل مدافع امر کرده تا پلیس و قانونگذار آنها را یا این هنرمندان افغان آزاد اذیت نکند. این هنرمندان گفته که کی پاکستانی باشه و یا هم کی از پاکستان نباشه اگر مدارک امکان پذیر داره و قابل تایید باشه چه این مدارکشان پیش کمیساری عالی پناهندگان باشه و یا هم دادگاه عالی و یا هم دولت مرکزی باشه قابل قبول است و نباید آنها آزار اذیت شود و یا هم به گونه اجباری از پاکستان اخراج شود. بله گرانی موسکا جان زه هم یو پختنه لرم د فریډم نتورک بنسټ چې د خبریالانو د حقونو په برخه کې کار کوي په پاکستان کې د افغان پناه غوښتونکو خبریالانو وضعیت ته د پام غږ کړی دی. په دې اړه وروستي جزئیات څه دي؟ ډیر زیاته مننه. د پاکستان دان ورسپانې د خبر له مخې د آزادو رسنیو څار ملي شبکې د پاکستان د شهباز شریف یعنی صدر اعظم پر حکومت نړیواله ټولنه او ملګرو ملتونو کډوالو اداره یعنی یونیسیار غږ کړی چې باید د هغو مهاجرو خبریالانو ملاتړ وشي چې پاکستان ته د پناه لپاره راغلی او ویلي چې د دوی شمېر څه کم 200 ته رسیږي. دوی نه دنده لري نه ویزه لري او نه هم نورو ستونزو سره هم مخامخ دي، یعنی امنیتي ستونزو اول سره اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي. نو باید دوی د پاکستان حکومت او اړونده چارواکي د دوی مرسته وکړي. د دغه شبکې مشر اقبال خاتک ویلي چې باید موږ د دغو خبریالانو غږ پورته کړو ترڅو چې دوی پاکستان کې دي باید خوندي اوسي. زه غواړم چې په پای کې د هغو افغانانو په هکله هم ووایم چا سره چې پیوال کارتونه دي او ښایي د همدغې جون تر پایه پورې د دې کارتونو موده یو ځلې بیا پای ته ورسېږي او دغو کډوالو چې دي نو یو ځلې بیا د ګڼو ستونزو سره مخ کېدای شي. د افغان کډوالو د ستونزو او مشکلاتو په اړوند زه یو راپور هم لرم ستاسو پام ورته غواړم. محمد عالم له اته کسیزه کورنۍ سره پاکستان ته د یو روښانه راتلونکي په تکل راغلی. خود سرنګ چې د کډوالۍ لارې ورته ستړي کون کې وي د کډوالۍ تیر شوی د ونیم کال یې هم د بدمرغۍ ډک وو. محمد عالم د کوهات ولسوالۍ په ګم کول پنغالي کې د 5000 کلدارو د کرایې په کور کې اوسیږي. ما کاروبار هلته کاوه د پنچرۍ بیا چې کله د زوړ نظام ختم شو طالبان حکومت راغی په هغه وخت کې د موږ هلته د طالبانو په حکومت کې دا و بچې مې د پامین مې ډېر وو نو ټیم مې نه تیرېده راته سختي وه تکلیف و راته بیا په هغسې په سپین بولده کوټه باندې رالو پاکستان ته 15 ورځو کې را ورسېدو. اوس فی الحال په کوټ کې مې دلته دغه کور هم په 15000 روپۍ کرا باندې نیولی ده. دغه سامان د خلکو کور وایو بل سره کومک کړی
الله دې سره خو کی نو بچی می تعلیم نسته دا غی نسته ز خپل دیاړی مزدوری کومه دغه دوه بچی می دی بازار ته ځی شاپرې خرڅې پلسکونه نو سل یو نیم سل 200 روپۍ ګټي ز 350 زرو پورې نو دغه الله تم دی بجلی نسته په دا کور کې وبم نسته دا تکلیف سره مخی د محمد عالم مرمن د ژوند له سختیو شکایت کوي او وایي د خوراک څکال تر څنګ د اولادونو د جامو توان هم نه لري دا و ماشومان هم داسې په تنګ سره واوښت د پاکستان ته اول پنډۍ ته لاړو پنډۍ تر ناول کې اوسېدو هغه ځای کې هم تنګول بیا راغلو دلته کواټ ته کواټ کې هم اوس تنګول دی خوا دی خوا سي سړی هم کار وزګار ته وځي وایي کار نه لري کله جیل ته کشکاږي کله یو ځای کله بل ځای پیسې نشته ورسره سي ماشومانو ته کالی مالی څه شی واخلو خوراکي توکي یو شی هم نسي ورته ورکول محمد عالم د پاکستان له حکومت غواړي چې یا د ورته د کډوالۍ اسناد ورکړي یا یې هم دریم هیواد ته معرفي کړي مونږ ویزا پاسپورټ نه لرو شاپ سرم د هغه چوله د کیس نو مونږ غواړو دلته د پاکستان حکومت تنګي مونږ غواړو چې مونږ ته یو لار را جوړ شي او په موږ ترتیب باندې دلته چې وزو زو راځو کار روزګار کوو حکومت هم تنګي ونیم جي کې مرای سار کې بیا پیسې یو شیپ ناشي باندې ځان خلاصوو نو مونږ د پاکستان حکومت نه دا درخواست چې مونږ ته یوه لاره جوړه کړي او یا شاپ دفتر سره کیس اچولی یونیسیار سره نو مونږ په افغانستان په دغه چې مونږ ته ډېر تکلیف ده حالا دې وکړي چې مونږ ته یوه لاره جوړه شي د محمد عالم په څیر میرمن معراج هم د خپل میړه سره د دویم ځل لپاره پاکستان ته په کډه شوی او له ورته ننګونو څخه سر ټکوي سړی مې مزدوره دی بیمار دی سب بیماری لري هغه به وري چې نه شو وتلی لکه پولیس ډاره به نه شو وته خو بیا لږ لږ چې ته بدړی مړی وکړله بیا چې د پولیسو ونیوله پولیسو ونیوه 15 شپې ورکې وکړلې زه لاړلم شارف والا ته یې راغلم چې دا ښکه ریپورټ کې مو هلته بدی دی مخ نه شو تللی مخ تنګ سا دی هلته زیاته نه اوس زه داسې مجبوره یم چې ما هغه نشته دی نه مې کار شته دی چې سړی مې کار مارفو کې کور کې ناست دی د 14,000 کډوالو د کیسونو تر څنګ د معراج او محمد عالم راتلونکي هم نامعلومه ده خو پاکستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې ویان قیصر اپریدی امریکا غږ ته وویل چې د دوی پر دوسیو کار روان دی او لومړیتوب به د زیانمنونکو خلکو کیسونو ته ورکول کیږي مسکا ساپۍ امریکا غږ کوهاټ سوفیا جانباز شویلی مسئول مراقبت از پناهجویان افغان در کمیشنری عالی ملل متحد در امور پناهندگان میگوید که تاکنون مشخص نشده است که پاکستان کارتهای ثبت شده پناهندگی افغانها را پس از ماه جون تمدید میکند یا خیر اما به گفته وی روند برگشت مهاجرین از کشورهای همسایه بخصوص ایران و پاکستان طی ماههای اخیر افزایش یافته است این مقام کمیشنری عالی ملل متحد در امور پناهندگان در افغانستان در صحبت با همکارم ژیلان نوری نخست در مورد احتمال اخراج پناهجویان افغان ساکن در پاکستان که کارت ثبت شده پناهجویی دارند صحبت کرده است. البته که مطمئناً در این مورد صحبت کردن نمی توانم اما تصمیم مربوط پاکستان می شود در بین 600,000 نفری که به کشورشان برگشتند و ما با آنها رسیدگی کردیم ما شاهد رقمی از افراد بودیم که سابقه قانونی داشتند به این معنی که تنها افراد بدون اسناد نبودند برخی از این افراد کارت‌های ثبت پناهندگی داشتند اما برگشتند برخی از آنها تصدیق پذیرش پناهندگی اداره پناهجویان ملل متحد را داشتند و یا برخی با اوراق مربوط اداره ما از پاکستان برگشتند. شماری از کسانی که کارت‌های تابعیت افغانستان را داشتند در بین این افراد بودند و آنها در مرحله دوم به کشور برگشتند. باید بگویم که یک برنامه مناسب داشتیم اما تا هنوز به طور کامل تطبیق نشده است. شمار از پناهجویان افغان که کارت پناهندگی در پاکستان دارند و صدر امریکا شکایت کردند که آنها نمیتونند که حساب بانکی باز کنند و یا اولادشان در مکاتب شامل شوند. شما در قسمت با این پناهجویان چی کمک میکنند؟ البته در بین کسانی که به افغانستان برمیگردند خانواده های هستند که پس از 20 الی 30 سال برمیگردند اطفال آنها در پاکستان تولد شدند و البته که
برای شماری از این خانواده ها برگشت به افغانستان و مداوم شدن در جامعه افغانی واقعا دشوار است. اما ما اینجا هستیم و با سایر نهادهای شریک ما و سازمانهای متعدد در برگشت و ادغام این افراد و پیدا کردن خانه ها برایشان در افغانستان کمک میکنیم. ما از آنها حمایت میکنیم و برخی از آنها اسناد تابعیت افغانستان را ندارند. ما تلاش میکنیم با کسانی که به گرفتن تذکره و اسناد دیگر مانند نکاحت نیاز دارند کمک کنیم. هر نوع خدماتی که داریم در اختیار باشندگان افغان در داخل کشور قرار میدهیم، به شمول دسترسی به مکاتب، شفاخانه ها و سایر جاها. این آغاز کار ماست و ما آن را تنظیم میکنیم. افغان ها از ایران هم به طور اجباری اخراج میشن. آیا شما متوجه تغییر پالیسی حکومت ایران در قبال پناهجویان افغان شدین که وضعیت از اونها رو تغییر داده باشد؟ ما شاهد هستیم که افغان ها از ایران به کشورشان برمیگردند و رقم این افراد بسیار بالا است. ما همچنان شاهد افزایش رقم برگشت افغان ها طی ماه های اخیر هستیم و تغییر فاحش را متوجه نشدیم و به همان رقم برمیگردند. در این حال ما شاهد کدام تغییر خاص در لحن برخورد حکومت ایران در برابر پناهجویان افغان نبودیم. آنها تلاش میکنند افراد بدون اسناد و خارجی را که در قلمرو خود دارند بیرون کنند، اما شاهد کدام اقدام فاحش در برابر افغان ها نبودیم و برعکس شمار زیاد مردم از ایران برمیگردند و پس از مدت زمان این رقم امیدوار هستیم که کاهش یابد. پناهجویان افغان در ایران شکایت دارند که مقامات ایرانی با پناهجویان افغان بدرفتاری میکنند. آیا شما روش یا راه را دارین که از این وضعیت نظارت کنین و به پناهجویان افغان در ایران کمک کنین؟ ما دفاتر اداره پناهجویان ملل متحد در سایر کشورها به شمول ایران داریم. همکارانم در ایران از وضعیت درک بهتر دارند و آنها در قسمت رسیدگی به این افراد و خصوص به اساس قواعد اداره پناهجویان تصمیم میگیرند. مطمئن هستم که آنها در قسمت سلامتی پناهجویان نیز تلاش میکنند. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه روز پنجشنبه در جریان یک سفر دولتی به ویتنام با تولام رئیس جمهور ویتنام در هانوی گفتگو کرد. این سفر رهبر روسیه به ویتنام جهت تقویت روابط با آن کشور در حال انجام می شود که مسکو به دلیل اقدامات نظامی خود در اوکراین با انزوای بین المللی فزاینده مواجه است. پوتین از کره شمالی پس از امضای توافقنامه فراهم کردن کمک متقابل در صورت جنگ علیه یکی از آنها با رهبر کره شمالی وارد ویتنام شد. وزارت امور خارجه آمریکا گفت که تعمیق روابط روسیه و کره شمالی مایه نگرانی بزرگ است و در حالی که یک مقام ارشد اوکراینی پیونگ یانگ را به حمایت از کشتار جمعی اوکراینی ها توسط روسیه متهم کرد. بلپلو دی ایران در بحرانای چار وزارت های چه سرپرست وزیر و دو حک ده حماس ده مشر اسماعیل هونیه سره و کتلو ده اسرائیل و پاورنده ده فلسطینیان و ده زرور مقاومت ستاینه وکره. دی ایران ده بحرانای چار وزارت ده تلگرام چینل ده رپورت لمخه هونیه ده خپلو خبرو پترست که علی باقری کنیتا وویل چه حماس ده هر حق بهیر هر کلی کوی چه ده فلسطین ده خلکو طولی غختنی پورا کندی. ده چهارشنبه غونډه په داسې حال کې کیږي چې د غزې لپاره د وړاندیز شوي اوربند برخلیک لا هم روښانه نه دی. کانادا سپاه پاسداران انقلاب ایران را من حیث سازمان تروریستی شناسایی کرده و از کانادایی ها خواسته تا ایران را ترک کنند. دامینینگ لبلانک وزیر امور امنیت عامه کانادا در یک کنفرانس خبری گفت دولت کانادا تصمیم گرفت تا سپاه پاسداران انقلاب اسلامی را تحت کد جزا من حیث یک سازمان تروریستی شناسایی کند. لبلانک رژیم ایران را به حمایت از تروریسم و نادیده گرفتن حقوق بشر در داخل و خارج از ایران و همچنان تمایل به بی‌ثبات‌سازی نظم بین‌المللی متهم کرد.
او د افغانستان او هند ترمنځ لوبې ته چې راشو دا لوبه نن د ویست انډیز په باربیروس کې ده. دا د نړیوال شلاوریز جام د اتو غوره لوبډلو یا سوپر ایت د مرحلې لوبې دي. د هند د ډلې روزونکی راهول دراوید وایي چې د افغانستان ډله خطرناکه لوبډله ده او یو شمیر لوبغاړي د آی پی ایل په ګډون په نورو لیکونو تر یو شمیر هندي لوبغاړو هم ډیر ښه لوبیږي او د خپلو لوبډلو مشهور لوبغاړي دي. د هند په سګنی لیګ کې تقریبا 9 افغان لوبغاړو لوبې وکړې. د افغانستان د ملي لوبډلې روزونکي جانتن ترود هم په خبری کنفرانس کې یادونه وکړه چې د هند سره لوبې ته چمتو دي او په خبره افغانستان د هرې لوبې لپاره جلا جلا پلان لري. بل پلو د جرمنی د کورنیو چارو وزیر نانسی فایزر ویلی چې دوی له هیوادونو سره ځکه خبرې کوي چې افغانستان ته د پناه غوښتونکو د اخراج ممکنه لارې چارې ولټوي. په دې تړاو د خپلې همکارې هیلۍ اسد نه وروستي معلومات ترلاسه کوو چې همدا اوس موږ سره په خپرونه کې ده. هیلۍ جانې، ستړي مه شي، په خیر راغلې. په دې اړه وروستي معلومات څه دي؟ ولې حکومتونه او ټولنې د دغو کړېدلو پناه غوښتونکو سره د مرستې پر ځای د هغوی په وړاندې د کرکې او همدارنګه د بې اعتمادۍ احساسات لا زیاتېږي؟ ډېره مننه. سلامونه تاسو ته او ټولو لیدونکو ته. بلې، په جرمني کې دغه کډوالو په تړاو، بیا د افغان کډوالو په تړاو حساسیتونه وروسته له هغه راپورته شوه چې د دې میاشتې په لومړیو کې یو افغان د جرمني په منهایم ښار کې په یو پولیس باندې برید وکړو. هغه پولیس وروسته په روغتون کې سا ورکړله. د جرمني زیاتره ګوندونو په دې تړاو سخت غبرګون وښودلو او دوی وویل چې هغه افغانان چې د جرمني امنیت ته خطر دي او یا اسلام پال یو سرغریزه افغانان دي او یا نور کډوال دي، دوی باید خپلو هیوادونو ته ولیږل شي. په دې اړه د هغه وخت د جرمني صدر اعظم اولاف شولز هم څرګندونې درلودلې او دوی ویلي وو چې د جرمني امنیت ته خطر افغانان او نور کډوال به خپلو هیوادونو ته ولیږي. د جرمني پټوله کې د پارلماني چاکنې روانې وي چې په دې اړه هغه نوماندانو هم سخت دري نو دا موږ دلته بیا په دې کې سال کې خيار کوي ګوند چې هغه تر ډیره د ماجر او ضد ګوند دی او په دې اړه مخکې بار بار څرګندونې کړې وي. تازه اوس د جرمني د کورنۍ چارو وزیر تیر ورځ څرګندونې کړې دي او دوی ویلي دي چې دوی نه غواړي چې کډوال افغانستان ته ولېږي، بلکې په دې باندې کار کوي چې څنګه د افغانستان ګاونډیو هیوادونو ته افغانان ولېږي او بیا لاغي زیات کډوال افغانستان ته انتقال کړي. په دې کې د ازبکستان له حکومت سره خبرې شوې دي، دوی لام کومې موافقې ته نه دي رسېدلي، خو لام خبرې روان دي چې څنګه دغه کډوالو ته لار برابره کړي چې دغه کډوال ته ولېږي او لاغي وروسته افغانستان ته انتقال کړي. په دې کې دریځونه مختلف دي. پالمان کې ځینې ګوندونه چې د کډوالو ملاتړ دي، هغه په دې اړه دریز لري چې د کډوالو باندې افغانستان ته ونه لګول شي په دې خاطر چې په افغانستان کې امنیتي وضعیت خطر دی. بله، تشکر. سلام، منم به فضیل هلاجان. یک سوال هم داشتم در رابطه با کشتی که در سواحل ایتالیا غرق شده. در این کشتی افغان ها بودن و اینکه اگر که بودن، چرا هنوز ما شاهد ازدیاد سفر پناهجویان به طرف اروپا با توجه به این حساسیت ها هنوز هستیم؟ بلې، په افغانستان کې د جمهوریت نظام له نسکورېدو سره کله چې طالبان واک ته ورسېدل، ډېر شمېر افغان ځوانان او په ټوله کې افغان کورنۍ دې ته اړ شوې چې له افغانستان نه ووځي او په قاچاقي لارو ځان تر اروپا ورسي. دا هغه سفر دی چې هماغه وخت پیل شوی دی. ډېر افغانان اوس هم په ایران کې، یا هم په پاکستان کې، یا هم په ترکیه کې، یا په نورو سرحدي هېوادونو کې منتظر دي چې اروپا څنګه لاره پیدا کړي او څنګه لاړ شي. ډېری د دې پلاټه کې د چالته کار وکړي، د دې مصارف پیدا کړي چې بیا وروسته دوی وتوانېږي چې د کښتیو له لارې نورو لارو ځان تر اروپا ورسوي. په منځ کې داسې څه شوي لکه د ایټالیا پیښه، همدارنګه په تېر د ژمي په موسم کې ګڼ افغانان تر واورو لاندې شول یا له یخنۍ مړه شول، خو باوجود د دې بیا هم افغانان چې له کورونو وتلي دي منتظر دي چې راشي.
البته بلا شدید اساسیتونه په تیره یو میاشت کې په ډیری دوی اولام دوام بلا شدید شوی دی. بالکل ډیر زیاته مننه کوم لته سونه د کډوالو نړیواله ورځ د کډوالو د حقونو اړتیا او ارمانونو په اړه د چي دغه خبرونه ته اوس دوام ورکوم. سره اوسئ. مهاجرت برای بسیاری ها فرصت های خوب را به همراه داشتم. دانیال مرادی یکی از شهروندان افغانستان است که در نوجوانی به گونه قاچاقی به سویدن مهاجرت کرد. اکنون او در یکی از دانشگاه معتبر این کشور درس میخواند و همزمان کمک مربی دانشجویان نیز است. ولی آریان همکار ما خبرنگار صدای آمریکا از چگونگی زندگی این جوان افغان که در مهاجرت است و ما گزارشی تهیه کرده که با هم میبینیم. خم و پیچ مهاجرت بسیار دیده است. چالش ها و مشکلاتی که سبب شد به پا بیستد. 17 سال داشت که به هیچ کسی بار بنای مهاجرت از افغانستان بست. با گذر از راه های خطرناک قاچاقی و آبهای شور نفسگیر در سال 2015 خودش را به سویدن رسانید. میخواستم یک زندگی جدید آغاز کنم و روزی که در سویدن آمدم خیلی احساس خوشبختی و خیلی احساس امنیت کردم. قبل از اینکه در اداره مهاجرت برم پرونده تشکیل بدم. دانیال مرادی 9 سال است که در سویدن زندگی می کند. تیر روزهای سخت را نیز در نوجوانی در این کشور به تنهایی کشیده است. از بی سرپناهی تا بی سرنوشتی و تنگ دستی تلخ. منفی خوردم تقریبا 1 سال بدون مدارک، بدون سرپرست، بدون سرپناه زندگی کردم و ای رایی که امروز آمدم در اینجا رسیدم خیلی پرچالش بود و مشکلات خیلی زیادی را در پشت سر گذاشتم. وارد شدن در یک جامعه، آمدن در یک کشوری جدید در زمانی که نه زبانش را میفهمی، نه میتونی که کسی را بشناسی، به نظر من یا آدم بالای بالا میره یا پایین پایین. با خط کشیدن و روی این مشکلات اما صفحه دیگری در زندگیش فرق می زند. راه تحصیل در پیش می گیرد تا رویایی که از کودکی در سر داشت به واقعیت مبدل شود. شوق و ذوق از همین اطلاعات و فناوری تکنولوژی داشتم. در وطن در نتکافی کار می کردم. اقا خورد بودم که در پشت کامپیوتر، صفحه کامپیوتر معلوم نمی شدم و همیشه مردم از یک داستان جالب می ساخت. دانیال در کنار این که در بخش فناوری اطلاعات در دانشگاه مالمو در جنوب سویدن تحصیل می کند، کمک مربی دیگر دانشجویان در این دانشگاه نیز است. کوشش کردم که مثلا از دانش و مهارت هایی که دارم از استفاده کنم و یک رایش ایسته که من در دانشگاهی که کار درس می خوانم مشغولم هستم، مشغول کار. و جهان چشم دوخته است که هر آن در تغییر است. تحولی که دنیای فناوری به میان آورده است. جهان و چگونگی آینده دانیال مرادی نیز وابسته به هر گونه فناوری تازه شده است. تکنولوژی مثل یک زندگی است، همیشه در تغییر. امروز مثل دیروز نیست و سبا مثل امروز. تکنولوژی همیت است که باید همیشه در بروز باشی. باید بتونی که در مارکت، در جامعه همیشه چیزایی که جدید میه بروز باشید. تا چند ماه دیگر دوره تحصیلی دانیال به پایان میرسد. صفحه نو در زندگیش فرق خواهد خورد. اما آنچه برایش مهم است همگم شدن با جامعه و رونق بخشیدن به سرنوشتش است. عبدالولی آریان، تلویزیون آشنا، صدای امریکا، شهر مالمو، سویدن. من نه چتروسه د امریکا غږ آشنا دری او پښتو خبرونه سره یاست. د ژغورنې نړیوالې کمیټې د امریکا د متحده ایالاتو د جمهور رئیس جو بایدن د ادارې څخه غوښتي چې د مهاجرت د ځانګړو ویزو او بشرپاله ویزو د دوسیو د ارزولو په برخه کې شفافیت رامنځته کړي او په دغه پروګرام کې د اصلاحات زیات کړي. دا غوښتنه د دې دپاره شوې چې د دغه پروګرام متقاضیانو ته اسانتیا او د اړوندو وزارتونو او ادارو ترمنځ همغږي
هم زیاته شي. په دې رپورت کې وحید فیضی په امریکا کې د افغانو کډوالو او پناه غوښتونکو حقوقي وضعیت ته کتنه کړې. د جون شلمه د کډوال د نړیوال ورځ سره هممهاله په متحده ایالاتو کې د مهاجرت د برخې یو شمیر چرواکي وایي هغه شمیر افغانان چې د 2020 کال د اگست له 15 څخه وروسته د بشر دوستۍ ویزو له مخې متحده ایالات ته راغلي دي نږدې 90% کسانو په امریکا کې د اوسېدو اسناد ترلاسه کړي دي. د امریکا د حکومت له خوا نه د شمیرې ځاغه په پرولې کې راغلي دي یو وخت دی ویلو سه امکان ده نوې فیصد د اسایلم کیسونه قبل سوي دي د بورډر له خوا نه څومره کسان وس امریکا ته شامل سوي دي امکان ده لسزره یا زیاتره کسان افغانان د بورډر نه راغلي او د حکومت له خوا نه سټاتستکس دي کیسونه څومره قبل سوي دي څومره محکمې ته تللي دي څومره د هغه انفورمیشن اویلیبل تاسو سنستر. په ورته وخت کې د ژغورن نړیوال کمیټې د امریکا د متحده ایالاتو د جمهور رئیس جو بایدن د ادارې څخه وغوښتل چې د مهاجرت د ځانګړو ویزو او بشرپال ویزو د دوسیو د ارزولو په برخه کې شفافیت رامنځته او په دغه پروګرام کې اصلاحات زیات کړي. همداشان دغه کمیټې د امریکا د متحده ایالاتو د کانګرس څخه هم وغوښتل چې د افغانانو د بیا میشتېدو د تنظیم قانون تصویب کړي ترڅو د امریکا د متحده ایالاتو افغان متحدین چې په مشروط ډول په امریکا کې اوسیږي په دغه هیواد کې د دایمي پاتې کېدو او د خپل ژوند د جوړولو حقوقي ډاډ ولري. مگی کسایی که با کیسای مختلف آمدن سی بی هستن یا بعضی کیسای پی وان و پی تو اینا هستن کارایشون بسیار به خوبی پیش میرن که البته بعضیشون گرین کارت گرفته بعضی هایشون مثلا با مریکلشون بکراند چک ایناشون منتظر است که همیشه مثلا کسایی که با پناهندگی و اینا کیسایشون رو داده اونا هم در جریان هست ولی یک مدت زمان میگیره ولی بسیار به خوبی پیش میرن. د ژغورن نړیواله کمیټه وایي په زرګونو نور افغانان چې د امریکا او د نور متحدین لخوا د تخلیه په پروسه کې امریکا ته انتقال شوي د افغان کډوالو د بیا میشدو د قانون تصویب یا افغان اجسمنت اکټه منتظر دي. که دا قانون منظور شي امریکا ته د تللو افغانان د میشت کېدو لپاره بهیر به چټک او لومړیتوب ورکړ شي. افغانان چې په پرولی باندې راغلي و دي دوه لارې درې لارې درلودلې مخکې ما ولې سدي کولای سوای اس آی وی کدی کام اپروول ایچ آر ټول شان لري خپل قانون مخته راسي دوم لارې د پا اسایلم لارې او اسایلم د افغانانو لپاره فاست ټریک زتره کوي ورته په نور کسانو لپاره کلو په کلو نیسي چې د دې اسایلم کیس مخته ویسي دریم لارې و د دې فاملی بیس لخوانه او کسان ک پی 1 پی 2 باندې راځي پی 1 پی 2 رقم رقم کټګوریز پروسس دی. د فرانس پرس خبری اژانس د معلومات لمخې سکال د 1.5 هیوادونو لکتر لګ 1.3 میلیونه وسیدون کې د امریکا د جنوبی سرحد لارې متحده ایالات ته راغلي چې په دوی کې یو شمیر افغانان هم شامل دي. شماره وسیعی از افغان‌ها در کشورهای سومی منتظر پذیرش درخواست اقامتشان از سوی کشور کانادا اند. احمد فرشاد صالح را با خود داریم که سلام به شما آقای صالح، خوش آمدین. در قدم نخست می‌خوایم در مورد مقامات کانادا از شما بپرسیم که در مورد وضعیت افرادی که منتظر قبولی درخواستشان هستند تا کنون چی گفتن؟ روز شما بخیر. پس سقوط افغانستان بر اساس طالبا یک تعداد بیشمار از افغانها توسط نهادهای گوناگون به کشورهای همسایه افغانستان و پیرامون افغانستان فرستاده شدند تا کمک شوند که به کشور امتر برسند. در اومیان شمار از افغانهایی که اراده آمدند به کانادا دارند و یا کیسهایی که باید اونا پروسس شود و اونا انتقال داشتند مهاجرین به کانادا زیاد است و او افغان ها در کشورهای همسایه افغانستان و کشورهای منطقه در وضعیت بدی به سر میبرند. اما دولت کانادا گفته و تعداد افغان هایی که همکار بودند با نیروهای کانادایی در افغانستان یا ماموریت های دیگی داشتند در کران نیروهای نظامی و دیپلماتیکشان ناره متحد هستند که انتقال بتند به کانادا. اما شمار افغان هایی که تعدادشان به 40,000 تن میرسند در برنامه ویژه‌ای که دولت کانادا برای مهاجرت افغان‌ها به کانادا پس از سقوط نظام جمهوریت وعده داده بود، اونا را در ماه دسامبر سال گذشته تکمیل کردند. آقای سال، از وضعیت تازه واردین افغان به کانادا بگوین، افراد با چه آزمون‌هایی مواجه هستند، در چه مواردی به توجه بیشتر ضرورت دارند؟
سه مشکل عمده‌ای که مهاجران تازه وارد در کانادا دارن وجود داره. یکیش مشکل اساسی که زمان کنامیان کمبود خانه است. در کل در شهرهای بزرگ بیشتر افغان‌ها علاقه دارن که در شهرهای بزرگ زندگی کنن، به او دلیل اینا با مشکل کمبود خانه روبرو میشن و از طرف دیگر چون تازه آمدن او کردیت هایی که باید مالک خانه را قناعت بتن که من میتونم کرایه را براتون پرداخت کنم او وجود داره. مشکل دوم و اساسی دیگه ای است که تعداد افغان هایی که آمدن اکثریتشان تحصیل کرده هستن و در پست‌ها و در جاهای بسیار خوب کار کردن که نظر به مسلکشان اونا نمیتونن اجالتاً دفعتاً او وظایف را پیدا بکنن. مشکل سومی دیگه ای است که از نگاه فیزیکلی هم کسایی که دنبال کار فیزیکی هستن متاسفانه مارکت پس از کووید گونی شده که کار کمتر است و گزارش های اخیری که دولت کانادا منتشر کرده حدود 300 هزار نفر تنها در ولایت آنتاریو کانادا بیکار هستن. بله ډیره زیاته مننه کوم سالی صاحب له تاسو نه زه هم یو پوښتنه لرم، هلته د ژبې مشکل هم وي ځکه چې اکثر ځینې دا کسان چې هلته تللي دي په ژبه نه پوهیږي، د کار د موندنې ستونزې هم شته او د دې تر څنګ په خپله د خلکو د ټولنې چلند دوی سره آیا دوی د کرکه د ځان په مقابل کې ویني او که څنګه څه فکر کوي تاسو؟ از اونجایی که کانادا یک کشور چند ملیتی است شما میتونید با افغانهایتان به سادگی به زبان فارسی یا پشتو صحبت کنین، اما از اونجایی که شما در محیط کار میرین و یا در محیطهای عمومی تر میرین متاسفانه زبان یک مشکل بسیار کلان است که برای کسایی که واقعا یک مسلک یاد دارن نمیتونن اجالتا در کار برن و کار کنن به خاطر که امتحان کلان که از اینا گرفته میشه امتحان زبان است که سطح زبان باید در یک معیار باشه که اونا بتانن کار انجام بدن و فرصتی که دولت کانادا مهاجرای تازه وارد را حمایت میکنن صرفا برای یک سال است که بعضی افغان ها گیر میمانن که ما زودتر بریم زبان یاد بگیریم زودتر وارد بازار کار شویم یاد لات بگیریم. در مورد مشکلات و مزیت هایی که کانادا برای مهاجران تازه وارد داشته گزارش هم ساختم. دو سال و اند است که در کانادا پناهنده شده و سرگرم یاری زنان و خانواده های افغان است که به این کشور پناهنده شدند. فرشته کریمی که بیش از یک دهه در افغانستان برای دادخواهی زنان عضو جامعه مدنی بود پس از تسلط دوباره طالبان به کانادا آمد. بانو کریمی آغاز زندگی تازه در این کشور را پرچالش میگوید و از آشنایی زبان گرفته تا پیدا کردن وظیفه مناسب را از دردسرهای میداند که به گفته خانم کریمی مشکل مشترک همه پناهجویان تازه وارد است. یکی از مسائل اساسی که واقعا هم افغان ها به او چالش مواجه هستند پیدا کردن خانه است. ماها یا چندین هفته در یک جای میمونند، در هتل میمونند یا با خانواده دیگه میمونند تا بتانه خانه را پیدا کنند. خود مصارف گزافی که اینجا وجود داره یک چالش بزرگ دیگه است، چون در قسمت کاریابی هم متاسفانه افغان ها چالش های بسیار زیادی داره، نه تنها افراد مسلکی بلکه دیگه افراد هم چالش های بسیار زیاد داره. دولت کانادا در برنامه ویژه مهاجرت افغانها در کانادا 40,000 پناهجوی در معرض خطر را پس از تسلط دوباره طالبان در افغانستان به این کشور پناه داد. انجمن زنان افغان در تورنتو که توانسته است حدود 350 تا 400 تن از این مهاجران را از کشورهای همسایه افغانستان به شهرهای گوناگون کانادا انتقال دهد و وضعیت مهاجران گیرمانده در کشورهای منطقه را تکان دهنده می داند. کسایی که اسناد قانونی اسناد ندارن، ویزه ندارن، اینا را البته در حالتهای بسیار بحرانی قرار دارن، اینا اذیت میشن، به زندان کشیده میشن و بعضی از اینا حتی لتوکوب شدن و از کشور بیرون پس دوباره به افغانستان دیپورت میشن. با وجود آن که راه های مهاجرت به کانادا محدود شده، اما با باور یونس حفیظی مشاور رسمی مهاجرت به کانادا، راه های وجود دارد که افراد در معرض خطر میتوانند با استفاده از نهادهای خیریه و نهادهای دیگری که از سوی دولت کانادا معرفی شدند خود و خانواده هایشان را به این کشور برسانند. اینجا
2155 نفر کانادا آمد به این بسته نمیشه دیگه دفتر امین دروازه مهاجرتی به کانادا. کانادا هر 3 سال 1.5 هر 5 سال در واقع مهاجر میپذیره از کشورهای مختلف به شمول افغانستان، به شمول تاجیکستان، به شمول آسیا و اروپا و اینا. مهمی است که ریسرچ بکنند در مورد برنامه و مهمتر که شکار کلاهبرداری این نشانه بفهمند که همیشه راه و روش است آمدن به کانادا. مهاجرانی که به کانادا رسیدند دریافتند که در کنار چالش ها کانادا کشور سرشار از فرصت ها نیز است. پس از سقوط نظام جمهوریت به دست طالبان، کانادا گام های عملی برای انتقال مهاجران آسیب پذیر از افغانستان و کشورهای پیرامون آن به کانادا برداشت. از آنجایی که این کشور میزبان ملیت های گوناگون است و از سوی دیگر یک اقتصاد بزرگ دنیاست، یک کشور محبوب برای مهاجران مبدل شده است و این وضعیت سبب شده است که عرصه برای انتقال مهاجران بیشتر افغان به کانادا محدود شود. احمد فرشاد صالح، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، تورنتو. بل پلو په امریکا کې د ټاکنو نه مخکې د ټاکنیز کمپاین هم د مهاجرینو د راتک پر مخ نیوي راڅرخي، خو هغه افغانان چې د طالبانو تر پرزیدو وبخې چې د طالبانو تر راتک وروسته امریکا ته راغلي دي، څه وایي؟ آیا په جلا وطنۍ کې د ژوند اندېښنې لري او کنه؟ زما همکار ذبیح الله غازی موږ سره د ټکساس د ایالت څخه مل دی. غازی صاحب، ستړي مشئ، په خیر راغلی. که تاسو موږ ته د کډوالو په اړه او د ناغوختون کو پاره چلته افغانان دي، تاسو ورسره په تماس کې یاست، تاسو ته خپلې اندېښنې وایي، د دوی د اندېښنو په اړه که راته ووایاست. په خاصه توګه د ولسمشر بایدن د وروستي فرمان په تړاو چې پر راتګ باندې یې قوانین هم لان ورسخ کړي دي. ډېره مننه کوم، تشکر. بالکل، مهاجرت یو سخته پروسه ده، مسایلو سره امریکا ته راغلی دي، د هغوی کیسونه او هغه اپروول او دې مسایلو کې کارونه ځنډني دي او دوی نه پوهېږي چې بالاخره څه وکړي. ایمیلونه کوي، بیا هماغسې هماغه یو زوړ جواب ورکوي چې تاسو باید انتظار وکړئ. دغه مسله یو طرف ته ده. د اسایلم د پناهندګۍ مسایل چې ډیرو خلکو اپلای کړی دي او ډیرو خلکو چې امریکا ته راغلي دي په دغه د طالبانو د راتګ نه وروسته چې جمهوری نظام سقوط شو، نو دغه خلک د دوی ډیرو خلکو کیسونه تر اوسه هم بې سرنوشته دي او دوی اندېښنه لري چې نه د دې ځای شو او نه د هغه ځای شو. په داسې یو منځ حالت کې پاتې دي او حکومت ته هم ډېر درخواستې کوي چې اوس د امریکا حکومت په ګډه داسې د کمپ یو پروګرام جوړ کړی دی چې ځینو ایالتونو کې دا مخکې بوتو او دغه کار ځینو مهاجرو سره کومک وکړه، ځکه هماغه خلک چې کیسونه څېړي هغه خلک دلته مخامخ راولي. د هرې برخې وکیلان یا دغه د مهاجرت د پروسې څېړونکي دا ټول مسایل راوړي، هغه پروسس چې څوک کوي، نو هغوی سره یو څه کومک دغه برخې وکړه. او دی غوښتنه دا هم کوي چې که دا نورو ایالتونو ته او نورو ساحو ته وغځېږي، نو لږ تر لږه به د دوی کیسونه وچلېږي. یو تر ټولو مهم مسله چې په افغانستان کې د دوی کورنۍ پاتې دي، ډیر خلک دلته کیسونه معقول شوي دي، دلته د مهاجرو په حیث منل شوي دي، مګر د هغوی کورنۍ په افغانستان کې دي. بچیان، اولادونه، مېرمنې، دا ټول هلته په افغانستان کې دي او دا دوی دپاره یو ډېره سخته ده. او ډیر خلک د رواني پلوه دغو مسایلو ته ځورېږي او د رواني لحاظ دوی د ستونزو سره مخامخ شوي دي. د ځینو خلکو د کورنیو غړي چون افغانستان کې خو که د 20 کلنۍ یا 30 کلنۍ پورته وي او که ښکته وي، نو هغوی یو ځای د خپلې کورنۍ سره اوسېږي. نو دوی وایي که چېرته دغسې اولادونه زموږ هلته پاتې شي، خصوصا ښځینه چې غازی صاحب صدای ما رو میشنوید؟
من به شما وقت بخیر میگم. از شما یک پرسش دارم در رابطه با وضعیت مهاجرین و پناهجویان افغانی که در تگزاس هستن. تگزاس یک ایالت جمهوری خواه هست که یک دریچه هم برای ورود غیرقانونی شمار زیادی از مهاجرین به امریکا باز میکنه، از جمله افغانهایی که از راه امریکای لاتین میان. شیوه ادغام این پناهجویان در تگزاس چطور است؟ مردم نسبت به افغانها چه احساس دارن در او ایالت؟ اصلا دسته ده چه وست خود ده مهاجرتون و ده مهاجرین و در اطلاق مسلم یا سرکیتون میدی یا دیر خلق حد سکه ای کوشش کهی چه ده امریکا نواهوری کانادا تا که تکساس ترازی کنور آیالتون ترازی ده وست ده پروسه چه ده دی خلق ده آقا یا چه سخته ده او سن پاچ راغلی دی ده جمهوریت ده سبوت نورسته چه راغلی دی زیفزشوی دی نوی چه دیر خلق رازی آقا پا امریکا که زر نخه که چه ده تا پاتیشی زگه چه نور خلق مشوره ورکه چه ستاسو که سونه ده سپاسانه نشی چه للکه دلی نو دیر خلق و سحاچا که چه کانادا و مهی وادونو تواب دیر ازیاد دانه نکم لطاسو نغازی سیب کور ودان پخپل چارک بریالی و سی بله. لننګرهار تر امریکا اوګد او ستړی مزل د جلاوطنۍ له درد او اندېښنو سره مل بل هیواد ته پناه وړل او د مهاجرت ژوند ډېری افغانان له کړاو سره مخ کړي دي. خو ځینې داسې کډوال شته چې په نوي هیواد کې له امکاناتو نه د ښې ګټې اخیستنې له برکته ځان او کورنۍ دپاره یې د ژوند ښه او ګټور ماحول برابر کړی دی. زموږ همکارې نوشابه آشنا په امریکا کې د تازه میش شوې یوې همداسی بیلګې مقدسی احمد زی سره خبرې کړې دي. خوشبختانه د سختیو په تیرولو له هلو ځلو وروسته موږ وکولای سو چې دلته په امریکا کې یوه کامیابه زندگی ولرو. مقدسه وایي امریکا کې ژوند د اندېښنو سره پیل کړ. حیرانه وه چې د ژوند ټولې چارې به په پردي وطن کې چې هر څه ورته بدل ښکارېدل څنګه سنبالی. چې یوې نوې زندګۍ ته داخلېدو سره به موږ څه کوو په امریکا کې چې له صفره شروع کوو، وظیفه، زده کړې، مکتبونه د ماشومانو، کار، دا ټول به څنګه کیږي؟ ټولنیزه فعاله مقدس احمدزی د تیر نظام نیمګړتیاو یادولو په ترڅ کې وویل د جمهوري نظام ملي امنیتي ځواکونو ناڅاپي ړنګېدل او د افغان نجونو نامعلوم برخلیکې ډېره کړې ستونزې لرلې. خو موږ یو حکومت لره، موږ یو داسې ځوابګوی حکومت لره چې ولسواک حکومت او خلکو د خپلو خبرو کولو حق لره، میرمنو کار کوو، تعلیم یې کوو، مونږه اردو لرله. یو له یوازینیو فکرونو چې دلته موږ سکون ته نه پرېږدي هغه د افغانو نجونو نامعلوم برخلیک ده. دغه مدني فعاله وایي یو کال په جرمني او کاسوو کې د کډوالو په موقتي کمپونو کې تیر کړ. وروسته د ویرجینیا په رچموند ښار کې میشته شوه او د پرنسن له پانتون سره یې زر کار پیل کړ. مقدسه وایي په یو علمي چاپیریال کې کار ته خوشحاله وه، خو د ژوند هدف ته یې لا اوږده لار پر مخ پرته وه. له یوې افغاني ساده ټولنې راووځي، بیا یوه فعاله چې په افغانستان کې د ښځو د حقونو لپاره مبارزه کوي کار کوي، هغه امریکا ته راځي او په امریکا کې خپله زندګي شروع کوي. په دې ژوند کې ځان عیارول ډیره مشکله وه. د افغانستان روان وضعیت د ښځو او نجونو پر کار او تعلیم محدودیتونو ته په کتو میرمن احمدزی خوشحاله ده چې له هیواده بهر هغه حقوق تامین او تضمین دي کوم چې دننه په افغانستان کې نجونې او ښځې ترې محرومې کړل شوې دي. که زه په افغانستان کې وایم، ما به نسو کولی چې زه دومره نجونو ته زه خیر ورسوم، یا به اوس نه وایي، یا به له ډېرو ستونزو سره مخ وایي، او یا که وایي هم زه به په کور کې بندي وایي، او ما به نسو کولی چې نه ځان ته خیر ورسوم نه نورو افغانو نجونو ته. دا ټولنیزه فعاله چې د خپل اصلي کور او ټاټوبي نه جلا شوې، خو د ژوند مبارزه یې چټکه او په ځان متکي ښکاري. هغې په ویرجینیا کې د کورونو د پیر او پلور او بیا رغونې یو خصوصي شرکت فعاله کړی دی. خپله کمپنۍ مو دا مزدوران په هغې کې کار کوي، یو څه نوي کوو هغه کورونه او بیرته یې خرڅوو. نو موږ د کورونو د اخیستو او بیرته یې د خرڅولو کار کوو. مقدس احمدزی د خصوصي تشبث په دې مصروفه چارو کې همزمانه په نړیوال سیاست کې د مسرۍ پروګرام محصله ده.
او وی اوس په امریکا کې د لسکسیز کورنۍ سره خوشاله ژوند لري. خو په افغانستان کې هغه خویندې چې د تیرو څه باندې زر ورځو راهیسې د ښوونځیو او پوهنځیو د بندو دروازو تر شا د ثانی امره پورې لاس تر زنې شپې سبا کوي له یاده نه دي ایستلي. ناشه باشنا، امریکا غک، واشنگتن. یک مهاجر افغان در ایالات متحده آمریکا با وجود نابینایی به سایر نابینایان مهاجران کشورهای آسیایی به خصوص افغانستان کمک میکند تا آنان مشکلات روزمرهشان را حل کنند. این جوان نابینا میگوید که زمانی که به ایالات متحده مهاجر شده در کنار مشکل ندانستن زبان، نابینایی زندگی را برایش دشوار ساخته بود، اما او پس از مدت توانست در جامعه میزبان سر پای خود ایستاده شده و بر رفع چالش سایر نابینایان هم بپردازد. ظفر بامیانی در این باره گزارش می‌دهد. بینایی چشمهایش را در سال 2013 میلادی از اثر انفجار ماین در افغانستان از دست داد. میگوید چند سال پس از آن حادثه راه دشوار مهاجرت را در پیش گرفت و به ایالات متحده آمریکا پناهنده شد. او میگوید خواستن توانستن است و هرچند قادر به تماشای محیط زندگی و جامعه میزبانش نیست، اما از فرصت‌های مهاجرت در آمریکا استفاده کرده و اکنون به سایر نابینایان و مهاجران کمک می‌کند. به صورت آنلاین با دیگر وطنداران ما در داخل آمریکا با دو سه تا نابینایی که بایشان در ارتباط هستم به کار اپلای کردن کار هم رایشان کمک میکنم و روزای شنبه یک شنبه کلن ما امرای نابینایی که در خارج از آمریکا است، که یعنی در افغانستان است، ترکیه است، ایران است، پاکستان است، که وطنداران برای ما ارتباط میگیره، ارتباط تلفنی ما کلن به صورت آنلاین امرای اونا همکاری میکنم که چطور میتونه یک نابینا یک ذره خودکفا شوه، یعنی بتونه که رای خود، آدرس خود به مارکت یا فروشگاه که پشت سودا میره چطور بتونه به تنهای خود بره. یادگار از چالش های روزهای نخست مهاجرت در امریکا میگوید که ندانستن زبان و نابینایی در روزهای نخست مهاجرتش از چالش های عمده او بود. آدم های بینا و نابینا ابتدا که در امریکا میان زندگی خیلی سخت می باشه و همچنان که من چشمایم نمیدید و زبانم هیچ بلد نبودم، زبان انگلیسی را، یعنی من از صفر شروع کردم. بالاخره از سلو سلو آیست آیست پله در پله شکر خدا امروز به یک جای هستم که هم میتونم به فامیل هم میتونم به دیگه دوستان خدمت و همکاری کرده بتونم. آقای یادگار از طریق بنیاد نابینایان افغان و یوتیوب چینل آموزشیش برای سایر مهاجران افغان نیز در زمینه کیس‌های مهاجرتیشان راهنمایی می‌کند. او می‌گوید که مهاجرت به آمریکا برایش آموخت تا چگونه با تلاش و پشتکار سر پای خود بیستد و دیگر همنوانش در آمریکا و سایر کشورها را کمک کند. وقتی که در امریکا آمدم می نیست یک مهاجر، امی فرصت ها بود، امی اجتماع بود، امی ساپورت دولت بود که من تا بتانم در روی پای خود استاد شم که بتانم امروز به دیگر دوستا و وطندارا مؤثر خدمت شم. پس از سقوط کابل در ماه آگوست سال 2021 میلادی ده ها هزار مهاجر افغان از طریق پروسه تخلیه به امریکا آمدند. یادگار می گوید که این مهاجران باید از ظرفیت‌های موجود در امریکا استفاده کرده و موانع را از سر راهشان بردارند. هیچ وقت ناامید، مایوس نشوند و هیچ وقت وطندار خود، وطن خود و کسایی که میاید داخل امریکا اگر میتونن کمک همکاری کنن همچنان کمک و کسایی که در خارج از امریکا که یعنی در افغانستان از فامیلایشان، دوستایشان و طبقه نابینا بینا و هر اون کسی که میتونن کمک کنن همکاری کنن. به گفته یادگار، بنیاد نابینایان افغان در داخل افغانستان حدود 15 کارمند دارد که مخارج روزمره آنان را نیز او تامین میکند. آقای یادگار اکنون با خانم و یک فرزندش در شهر آلبانی نیویورک زندگی می کند و از اینکه توانستن نابینایان، مهاجران افغان و سایر کشورها را یاری رساند بسیار خرسند است. ظفر بامیانی، تلویزیون آشنا صدای آمریکا، آلبانی نیویورک. د کډوالو او پناهغښتونکو سره د لام مرستې په هیله دا خپرونه هم پای ته رسیږي. له ستاسو ملتیا هم ډیره مننه کوم. زما قدرمنې همکارې سحر عظیمي سره دا خپرونه پای ته رسیږي او